د بلوچستان ایالت ټول ټاکنو د کمیسون چارواکي وایس د شاروالۍ د سیمیزې ټاکنې د پارس نن 13 اپریل کاغذان جمع کولو اخري تاریخ وو. دغه درې ورځې نور وزغاوي چې د 28 اپریل پورې به د شاروالۍ د سیمیزې ټاکنې د پاره امیدواران خپل نوم ټاکنو کاغذان جمع کوي چې خپل ځان کاندید کړي. د ټول ټاکنو کمیسون چارواکي مخکې په خپل یو خبر پاڼه کې ویلي وو چې ما سوا د کوټې او لسبیلې ضلعو پاته په نور ټول ایالت کې 338 یونین کونسل، 50 میونسپل کمیټي او 5 میونسپل کارپوریشنانو کې به دغه سیمیزه ټاکنې ترسره کیږي. سدرودیش پیسه د زنانی، 15 پیسه د بزګرانو او کارمندان او 3 پیسه د لژوکی به د ټولو کاندیدانو کې ټاکل کیږي. نور محمد اکا پتی در شاروالۍ په سیمیزه ټاکنو کې کورودان په شزنی کونسلر باندې بریالی شوی و، خو اوس دی وایي چې خپل نوم ټاکنو کاغذان جمع کوي چې د عوام خدمت وکړي. هر کونسلر پوښتنه کولای شي، ما پوښتنه کولای شي چې کوم خدمت ما کړی دی، ګرد راڅخه خوشاله. او بیا خپل مهربانه ذکرالو د ټول ټاکنو کمیسون و کاندید ته په خپل سیمه کې په هوټل لیش کې د نوم موجودګي لازمي ګرځولې دي چې له وجې کاندیدان د ډېر سخت مشکلاتو سره مخامخ دي. ادولي سالار هم د نوم ټاکنې دپاره کاغذان جمع کوي، خو دوی وایي چې په انتخابي پیرستونو کې د نومونو د رد و بدل له وجې دوی د سختې پریشانۍ سره مخامخ دي. پیرستونو خو چې دي همدغه یو پریشانۍ خلکو ته شته چې د چا نمونه چې دي هغه بلکل د خپل واډو څخه و. زه تقریبا هغه یم ټاکه دار آسن کې هم د اوس تېر وار زما په ټاکه دار آسن باندې خپل نمونه و مرا انتقال کړي ولو. زموږ نمونه چې دي هغه مخکې زړه پته باندې خود به خود اټومیټیک چې دي هغه کلل دي، په هغه کې بیا په مختلفو واډو باندې کلل دي. نو چې زما دا داسې دي نو شاید د ټول ښار ما چې څو معلومات لرم هغه دغه مشکلات ستاسو ټولو خلکو ایلیتی ټول ټاکنو کمیسون د ویان څخه پر انتخابي پیرستونو کې د نمونو درد بدل په حق له وی او ای ډیوا د پښتلو هیڅ وکي خو د هغه سره د رپور جوړولو تر وخت پورې رابطه ونسوا. خو د ځلا چمن مرستيال کمشنر کیپټن ریټایر جمعادات خان مندوخیل د ځلې ریټرنینګ افسر هم دی و وی او ډیوا سره په خبرو کې وویل د شاروالۍ سیمیز ټاکنې پر پخوانی ووټر لیستونو باندې کېدونکي دي. بلاک کوډ سه دوی مات کل، مخکې به یو بلاک کوډ په یو واټ کې ولې، اوس دا بلاک کوډونه دوی مات کل، څلور پنځه یا لس واډ ځنه جوړ کړل. د دې لواجه ځین ووټر لیستو کې ایشو زر روان دي. موږ الیکشن کمیشن ته پراپر ما لیټر هم ولیکل دا ډیسټریکټ اډمنسټریشن او ایز ا ریټرنینګ افیسر ډیسټریکټ ریټرنینګ افیسر سیدا ایشو را روانه ده. برای مهرباني د دې حل راو باسي، لیکن الیکشن کمیشن هغه زموږ لیټر ریجیکټ کړی. په بلوچستان ایالت کې د شاروالۍ سیمیزې ټاکنې د مې پر 29 تاریخ باندې ترسره کیږي، خو د پخوا په شان په دغه ټاکنو کې برخه اخیستلو لپاره عوامي جوش خروش نه لیدل کیږي کوم چې په پخوا لیدل کېدو. خو بعضي سیاسي کارپوهان وایي چې دغه ټاکنې غیر سیاسي بنیادونو باندې ترسره کیږي ځکه سیاسي ګوندونه په پراخه کچه سره خپلې هلې ځلې نشکاره کوي. نعمت الله سرحدي، وی او ای ډیوا، چمن.